بسم الله الرحمن الرحیم. کرب سایکل مونږه ویډیو دې باندې اپلوډ کړی و. ان شاء الله امید دي چې په هغه به تاسو پوه شئ. اوس اینڈ پروډکټ اف کرب سایکل یا دې ته مونږه آوټکم اف کرب سایکل ویلی شو. چې د اینڈ پروډکټ د کرب سایکل څه دي یا آوټکم د کرب سایکل څه دي. نو دا یو کوېسچن مارک دی چې څونه NADH FADH GTP او CO2 په دې کې څونه جوړیږي په یو ټن کې او بیا په دویم ټن کې. نو زموږ سره په لیک ریاکشن کې زموږ سره اسیټایل کو ای جوړ شوی. څه جوړ شوی؟ اسیټایل کو ای. دا اسیټایل کو ای د زموږ سره د کرب سایکل لپاره از ا فیول دی. څه دی؟ فیول دی. دا اسیټایل کو ای زموږ سره اصل کې مونږ دا اوس یو شو کړی دی خو دا زموږ سره دو جوړیږي. په لینک ریاکشن کې زموږ سره جوړیږي دوه اسیټایل کو ای جوړیږي. چې کله دا دو جوړیږي نو چې یو انټر شي فار ایگزامپل دا یو انټر شو ستا کرب سایکل ته دا زموږ سره از ا کرب سایکل دی. سره کرب سایکل دی. نو چې دا کله یو انټر شي یو اسیټایل کو ای او دا یو ځل یو ون ټایم چې ورته ویل شي یو بار دا چې سره دا رن شي دا یو بار رن شي نو دا به زموږ سره څه ورکوي؟ دا به زموږ سره 3 NADH ورکوي یو به FADH ورکوي یو به GTP ورکوي او دو به CO2 ورکوي. ها دا یو پیر شو. اوس چې دوباره دغه کېږي نو چې دوباره دا انټر شي د کرب سایکل ته سیکنډ ټایم نو چې سیکنډ ټایم انټر کېږي نو 3 ضربي 2 وګوره دا به 6 NADH ورکي. اوس بدیله پکې ضرب ورکړي سیکنډ ټایم چې ورته شي سیکنډ ټایم نو ګوره 2 کم 2 ضربي 1 نو 2 FADH بیا 2 ضربي 1 نو is equal to 2 GTP او 2 ضربي 2 نو 4 ضربي 2 ضربي 2 is equal to 4 CO2 دا په دې کې زموږ سره دا زموږ سره دی اینډ پروډکټ شو. 6 NADH دا په سیکنډ چې زموږ سره سیکنډ ټایم شي دا کرب سایکل رن شي نو 6 NADH ورکي په سیکنډ ټایم کې په سیکنډ ټایم چې دا رن شي دو به FADH ورکي دو به GTP ورکي دا زموږ سره د انرژي یو بل فارم دی او دا زموږ سره بیا ATP دا زموږ سره فاینل بیا زموږ سره دا ATP دا دی پروډکشن کوي او 4 CO2 په دې کې زموږ سره جوړ شي او چې کله ون ټایم دا راشي ون ټایم دا زموږ سره رن شي 3 NADH ورکي 1 FADH ورکي 1 GTP ورکي او 2 CO2 ورکي دا زموږ سره د اینډ پروډکټ اف کرب سایکل دا تاسو ان شاء الله ډیر آسان دي تاسو وګورئ. نو که MCQs یو ټیسټ کې امډیکیټ ټیسټ کې زموږ سره یا میډیکل څومره ټیسټونه راځي کنه یا عام زموږ سره ایگزام کې راځي نو که څومره تاسو ته دا MCQs رد بدل کی چې دا تاسو ته یادي نو ان شاء الله په اسانه وګورئ هغه تاسو MCQs چې صحیح نو هغه کې راغلي او تاسو پورت کولای شئ. امید دي چې په دې باندې تاسو پوه شئ. کوم څومره پني پوه شئ زما سره کوېسچن په کمنټس کې شیر کولای شئ. تھینکس.